خوار مظلوم ولس رختون یا ترجمانا وړ افغانان د لر او بر دی دی ملګری او ټول پښتانه په سم غر دی دی ملګری یو تا ته سترګې دی اتل قهرمانا ټول کام دی تر څنګ دی ښه ډاډه اوسه جانانا ته د وخت اتل یې ته د دې وخت باچاخان یې ته د خپل مظلوم کام ته له ځانه څخه ګران یې نر پښتون باتور پښتون نر وزیر زخمی وزیر څه یې ویل څه یې ویل څه یې ویل دا یې ویل چې د دغې خاورې نه زه طالبان لرې کوم زه ترهګر لرې کوم من دا منافق ریاست بیا لګیا دی جرګې کوي چې زه یې بیا راولم محترم ملګرو زبا نن د تحریک لاړخه په درې عنوانونو باندې په درې موضوعاتو خبرې کومه نور چې څومره هم مسایل دي هغه زموږ هیر نه دي خو په هغو به بیا چیرې هر ځل خبرې کوو دا نن جلسه کې د شهیدانو په حواله سره خبره او د راتلونکي حالاتو په حواله سره خبره او د قیدیانو په حواله سره خبره دا درې خبرې به زه خالي کوم نورې چې څومره هم مسالې دي د وطن موږ شته یو پي ټي ایم شته دی هر ځل به په هغې هم خبرې کوو نن دا سردار عارف شهید تلین منزل کیږي سردار عارف شهید د یو داسې کورنۍ سره تعلق لري چې هغې تل په خپله خاوره باندې د خپل ولس دپاره سرونه قربان کړي دي سردار عارف شهید خپل ټول ژوند د دې کام په خدمت کې تیر کړی دی دا د ده واڼه بازار د دغه ګوا دی ټول پښتون وطن یې ګوا دی او دا کیمپونه دا د زورورو ځایونه د دغې هر یو مخ د دغه ګوا دی چې کله به دوی ظلم جبر وکړ سردار عارف به د دغو مخو ته ولاړ وو په پنځم مئی 2000 باندې د روژې په میاشت کې د ماښام د اذان نه اول دغو ظالمانو وویشتو شهید یې کړ ملګرو دا اف آی آر اول درج کېدنه بیا په نامعلومو اف آی آر درج شو موږ خواست وکړو چ مکه په نامعلومه اف آی آر په باج و اف آی آر وکړه په کور کمانډر اف آی آر وکړه ځکه هم چې د دې وطن اصل بچی تل دوی وشتلې دي په هغه اف آی آر نه وکړه دوی ملګرو دریم جون 2018 تا علي وزیر دل تر روان وو په دې وانه بازار شه په عام ولسونو باندې در ریاست پالن شوی د شت کردو حمله وکړه په مول سنو باندې چې دلته زموږ ملګری شهیدان کړل او ډیر زخمیان دي اوس هم د یو زخمی پلار دلته زموږ سره موجود و چې اوس هم یو زخمی نه دی جوړ د دوی زخمونه د دریم جون دوانه واقعا نن هم زخمونه تازه دي ملګرو دغه ریاست ته پیار نه وکړ انصاف یې نه کول شپږویشتم مئی تا په خړ کمر کې د روژې په میاشت کې دغه ریاست فوج مخامخ فایرینګ وکړ چې شپاړس کسان یې شهیدان کړل او پنځه څلوېښت یې زخمیان کړل او ورسره د علي وزیر محسن داوړ نور ډېر ملګري دا یې ونیول چې بیا یې کریک ډاون شروع کړ او دا ناس په سټیج چې څومره هم ملګري دي د ټولو پکې جیلونه وخوړل زه دې خواته رحمت شاه راته ناست دی اقبال الله نور کوم نام باید هم د دغې هغه ورځ ماته چې کوم یعنې په پېښور کې په دوی تشدد کېدو په دغې عمر چې د دوی په جسمونو باندې کوم تشدد شوی وو دا مولا باران ولاړ دی دغو څومره تشدد په ځانونو وخړ دا چې څومره ملګري ولاړ دي بیا دا ټول جیلونو ته او بندیان او ظلم او جبر او د خړ کمر اف آی آر دوی الټا یې په علي وزیرو په نورو ملګرو وکړ
دوی فایار نه ورته دوی انصاف نه کول ملګرو دوی فایار نه دای کړای خود کام د بچی بچی په ذهن کې په دغه ریاست ته فایار شوی دی د کام د بچی بچی په فکر کې د دغه فوج باندې فایار شوی دی چې د وخت راتللو سره به د دغو ټولو شهیدانو انتقام اخست شي بدل به اخست شي نن د شهیدانو ورځ ده مونږ د شهیدانې کورنۍ نه دي هیرې مونږ پوهیږو چې د دغو شهیدانو کورنۍ د دې وطن د ښه سباوون دپاره چې د ظالم او جابر مخه نیوله دوی د خپل وطن د خپل کور ګلالي بچي شهیدان کړل د دغو شهیدانو د کورنۍ هر غړي ته دا ټول ولسونه ټول قام ټول تحریک خراج تحسین پیش کوي سلام ورته پیش کوو چې دغو کورنیو زموږ په خاطر باندې د خپلو بچو وینې برداشت کړلې د دغو شهیدانو خدمت ته د دوی روح ته مونږ سلام کوو مونږ چې د هر کال د دوی ورځ مانځو دا په دې نیت نه لمانځو چې که دوی هېر شوي دي مونږ دا درد بیا تازه کوو چې کله هم زموږ د ملګرو نه شهیدان هېر نه شي چې ورځ راشي هم به انتقام اخلي او که دغې وطن خپلواکي حاصله کړله تر ټولو لوی اتلان به دوی وي تر ټولو لوی کتابونه او زموږ چې کومه مطالعه وي زموږ چې کوم مشرقي علوم وي هغې باندې به دوی جوړ وي د دوی به وي د شهیدانو ورځ ده ځکه نن مونږ د خپل وطن خبره ضرور کوو دغه وطن باندې یو نوی مشکل را جوړوي په خوږو خوږو نامونو باندې دا زموږ د شهیدانو ارمانونه وي چې د دغې وطن امن راشي ښکلی ژوند راشي خپلواکي راشي ظاهره خبره ده د دوی په ورځ به مونږ د دوی د ارمانونو خبره کوو ملګرو ریاست پاکستان څه شل کاله وړاندې په دې خاوره اپریشنونه شروع کړل پدې فوټبال ګراوند کې پدا سپین کې پدا سم ورسکه په عام خلکو بمبارونه وشول کله یو وخت تا ذکر وستل کله خپل بمبارونه وکړل شل کال د یو تباہی او بربادې سره یو ځوان نه ټول پښتون وطن تباہ او برباد شو دا ای پی ایس د ماشومانو نه واخلا د کوټه تر وکیلانو پرا دا وطن بیا دلته د عامو ولسونو باندې په دې قبایلي سیمه کې بمبارونه په زرګونو خلک چې ورک شول کورونه چې ړنګ شول بازارونه چې وران شول دا ټولې تباهۍ او بربادۍ یې جوړې کړلې څه یې ویل څه یې ویل څه یې ویل دا یې ویل چې د دغې خاورې نه زه طالبان لرې کوم زه ترهګر لرې کوم نن دا منافق ریاست بیا لګیا دی جرګې کوي چې زه بیا راولم نن دا منافقت وګوره شل کاله یې په دې نامه باندې په عربونو ډالر خوړل او زما وطن یې بربادو چې زه د وطن نه دغه خلک وباسم دا وسله والې ډلې وباسم نن یې جرګې شروع کړې دي چې زه دا وسله والې ډلې بېرته راولم اول خو زه هغه خلک چې په دې جرګه کې شامل دي دا د چا په نمایند کې شامل دي تر پرونه راسپره د دغو جرګو خلکو خپل بیانونه دا دي چې مونږ د ولس لخوا نه د جرنل فیض لخوا تللي یو هلته دومره خبره مونږ پاکستان ته کوو چې ته د چین سره خبره کوې نو په خپلو خلکو یې کوې چې ته د لندن سره خبرې کوې په خپلو خلکو یې کوې ته چې واشنگټن ته خلک لاږې خپل خلک بوځې ته چې عربو ته خلک ورلږې خپل خلک بوځې خو چې کابل ته طالبانو ته کسان ورلږې یا زموږ خلک در یاد شي خو بیا دا چین جاپان او دغه ته هم دغه ولېږه ته یوازې په دې ورځو کې د دوی نه کار اخلې په دغې جنګونو کې زموږ ستاسو یو روایات وي چا به چې په کلي کې مړی وکړ یا بل بدلی وکړ هغې به کډه براوله موږ دلته په لکونو په میلیونونو خلکو کډې بار کړې د چا نه مو مړی کړي وو د چا مو څه کړي وو چې دوی خامخا دا خلک دا وطنونه تباه کړل په اویا زره نه باندې خلک پښتانه دا په دې چې شهیدان شول یو ځل بیا دلته دا لوبه برابروي زه نن دغې کام ته د کام بیانیه وړاندې کوم مونږ د تحریک له اړخه د پی ټی ایم له اړخه یو بیان تاسو ته یشی دی د تاسو د هر سړي بیا فرض جوړیږي چې دا بیان تاسو نورو خلکو ته واوروئ هغه بیان دا دی چې دا معاهده کامیابیږي که ناکامیږي ستاسو په خاورې د جنګ فیصلې لکه چې دغو خلکو کړي دي دا چې کامیاب هم شي ملبه به په تاسو راځي په تاسو باچیږي
să garanti da ce dai nu mai da ochi. Bia saba bia nrazi ce zauz de bia o basam bia ba jambuna vi bia ba khala kai vi pi jodigi bia ba pachik postu nu kanze ni vi bia ba khala pura ki gi bia ba koru nu tatan na tai uri bia ba avia zara pastana shaidan ki gi ce mu khuda kala na na base kala o base mu pa ke barbade go mu ta ba ke go tak pale dalare pure khpal de kharch ban jod kadai dai da europe o da amrike chakare wa he o da ta hum yo kharch ban dare ولی دا پختانه دوی دومره بربادوی نن اول بایانی ازم خپل کام تا دا وقاما شل کالتا هم دا لوبا کرده دا چه طالب بدر سراوکی خدای تلاس بورتا که چه خدای پاکا فوجان پراوالی و چه فوجی چا پیڑا دیر کی بیا لاس بورتا که چه خدای طالبان پراوالی شل کالا خود خپل خدای تا دعا کردی دیش دارا والی دا دیگی آن پر توبنا دا دیگی نلا ایک توبنا ومزای تا سپد تحریک لاد خانم دا خبره کیگی چ کتا سو یو تاون صرف وکو کتا سو یو رحم وکو یو کرم په دې کام وکو مون باندې تبا یو برباد نه پاسو هغه کوم رحم کرم دی هغه داغه دی چې د پوځي او طالب ملګرتیا پرېږدا د پوځي او طالب جاسوسي پرېږدا کته دا ملګرتیا او دا جاسوسي له پرې خودلا د خپل وطن په ډېر مصیبتونو نه بچ کې خو کدا دې کولا بیا به ته هم او ټول وطن د تباهۍ او بربادۍ سره په یو وخت کې د هغې وخت د هغې د وجې مخامخ شي. ملګرو دلته چې څوک د طالب ملګرتیا کوي جاسوسي کوي فوجي ته جواز جوړ شي چې زموږ په کلي په عامو خلکو هم به په ټولو بمبارونه وکړي او څوک چې د فوجي ملګرتیا کوي طالب ته جواز جوړ شي په کلي درمنه ځي دا یو بل ته جوازونه په دې خاوره باندې د جنګ ولې ورکوي. نو زمونږ د خپل ولس نه دغه غوښتنه ده چې تاسو په دې کې دننه ما بې شعوره کېږئ ما ناپوهه کېږئ تاسو نه تایج لیدلی دي د دې هر څه تاسو خپل ذلیل ژوند لیدلی دی هغه وخت در یاد کړئ چې د پنجاب په اسپتالونو کې هم تاسو نه داسې چیکې کېدو لکه په تا باندې چې د یو بډ اف آی آر وي چرته. نو تاسو خپل ځانونه وپېژنئ مونږ د دغې وطن ټولو طبقو ته وایو چې تاسو ته خدمت کولی شئ مونږ د دغې وطن ملکانو ته وایو چې و ملک صاحب د پی ټی ایم جلسه ته نه راځئ بالکل مه راځه ته کچاري ته ځئ ته ډی پی او ته ورځئ ته ډی سي ته ورځئ ته کرنل ته ورځئ بالکل ورشه یو سوال در نه کوو هلته د دغې وطن د امن خبره وکړه مونږ ته مه راځه هغه ځای ته ورشه د دغې وطن د امن خبره وکړه مونږ د خپل وطن د علمان سوال کوو مونږ د خپل وطن د علمان سوال کوو ستاسو د پی ټی ایم جلسې ته نه راځئ نه دا مسله مونږ به دغه په یو طریقه پوره کړو خو البته تاسو چې په کوم ځای کې خپل بیانونه کوئ دا بچیان ستاسو د وطن بچیان دي زمونږ په لکونو په میلیونونو په کروڑونو خوندې مندې په کورونو کې آبادې دي هغه تباه کېږي بربادېږي تاسو د دغې خاورې د امن بیانونه وکړئ مونږ د دغه وطن وکیلانو ته وایو مونږ پېښور بار ته مونږ کوټه بار ته وایو چې تاسو ته هم مونږ دا خواست کوو چې نن نه اعلان وکړئ چې په دې وطن باندې د طالب او فوجي د لاسه چې څوک وځپل شي څوک د دغه سره ظلم ریاست وکړي مونږ به په مفته اف آی آر ورته کوو په مفته به د دوی مقدمه په مخ وړو مونږ د دغه وطن د ډاکترانو نه خواست کوو چې د دغه وطن هغه مریضان چې د جبر لاندې راغلي وي نن اعلان نه ورته وکړو چې مونږ د خپل مظلوم ولس سره ودرېږو مونږ د دغه وطن هر وګړي ته دا وایو چې تاسو د هغو تحریکونو ملګرتیا وکړئ چې څوک تاسو ته امن غواړي زه د دغې سټیج نه نن دعوه درته کوم شل کاله پس به درته ثابته کوم لس کاله پس به درته ثابته کوم چې دا رښتونې ده چې تاسو د امن د تحریکونو ملګرتیا وکړئ ستاسو په خاوره باندې به ای د عزت ژوند تاسو منده کوي ښه ژوند به مو جوړ شي. او بل موږ دنیا ته یو بیانیا پیش کوو شل کاله چې دلته جنگ شوی دی کله امریکا ډالر ورکوي کله یورپ ډالر ورکوي کله چین جاپان ډالر ورکوي کله بل ډالر ورکوي کله یو اړخ ته ورکوي کله بل اړخ ته ورکوي په دې نامه ډالر ورکوي چې دا خو دلته د عامو ولسونو تحفظ کوي دا خو د عامو ولسونو خیر غواړي مونږ نن د دې ځای نه ټولې دنیا ته دا ولسونه پیغام ورکوو چ مونږ نه د فوجانو خلک یو نه د طالبانو خلک زمونږ په نامه د دوی سره امدادونه ما کوا دا مونږ په بربادوي دا مونږ په غرخوي په دغه امدادونه ځکه د دوی سره امدادونه کوي ځکه د دوی ملګرتیا کوي دا زمونږ د تباهۍ او بربادۍ ملګرتیا ده مونږ ځان ته ولس یو مونږ د جنګونو نه تنګ خلک یو نو مونږ دنیا ته هم خپل کام پېژندګلی ورکوو چې زمونږ کام وپېژنده
د د چا سره متړه نه دلته زمونږ دغه وسلوالې ډلې خیر غواړي مه زمونږ په نامه د دوی سره امدادونه او څه کار کوه. دریمه خبره مونږ دغې فوجي او طالب ته کوو چې زمونږ زر خبرې په خپل ځای چې تاسو ملګري یې یو هغه یې دغه یې نه مانئ چې نه یې ملګري بالکل درنه وی خو که جنګ کوی هم لاړ شئ. نور خو هم وطنونه ډېر دي شل کاله په غذاب شوي یئ تاسو بل وطن ته سره لاړ شئ چې څومره هم څه سره کوئ سره وکئ ستاسو به په یو بل باندې زړه سره یخ وي مونږ به چېرې جنګونه نه خلاص. ملګرو دا اوس چې کومه معاهده روانه ده سوال دا پیدا کېږي چې ته د وسلوالو ډلو سره معاهده کوې نو دا چیک پوسټونه دې څه ته جوړ کړي دي؟ هغو سره خو دا معاهده ده او چیک پوسټونه هم طریقه دا ده چې سهار په نه بجې راځي مازدیګر څلور بجې ځي بیا په دا منځ کې چې څوک ځي راځي د دغو څه کار شو. دا چیک پوسټونه د دوی دپاره یو کاروبار دی په دې باندې کله د دغ ځای نه دغ ځای نه ته ګاډی بوزې د دغې پیسې راکا کله د یو شي کله د بل شي ټیکسونه پې اخلي پیسې پې جوړوي نور یې د دوی د یو بل سره معاهدې نه نه یا پخوا شوي دي او هسې خلک او اولسونه ځوروي. ملګرو ته دغې څه ضمانت دی چې دا ډلې واپس راشي دلته به د خلکو تحفظ وي؟ دا ریاست دغې عام اولسونو ته د دغې څه ضمانت ورکوي چې دا معاهده به سبا نه ماتېږي او دغسې امن به برقرار وي او بیا به زموږ خو په دې باندې شک کېږي چې تاسو به راشئ پنځه شپږ اته میاشتې پس به ووایئ چې پلانکي ځای کې سره وویشتل او معاهده ماته شوه بیا به کڼ غرب لګي او دلته به زموږ د عامو لسونو وژنه او په چیک پوسټونو تنګول لوایي ډیفیز جوړېدل د لویو تباهیو بربادۍ سره مخامخ کوي. زموږ په خبرې زموږ دا خبرې چې په چا باندې لګېږي یو ځل دې سوچ وکړي چې دا خبرې د دیګې ولسونو د امن خبرې دي دا د دیګې وطن د سوکالۍ خبرې دي. دا ریاست که معاهده کوي اول د ولسونو ته ضمانت ورکړي چې دوی به بیا په عربونو ډالر دپاره بیا لوبې نه جوړوي په دې وطن معاهده دې بیا هله کوي د دیګې وطن غمځپلې خلکو سره دې کښېني ریاست پالیسیان خپلې جوړې کړي دا هغې ډالر ځان ته ووایي او تباهي او بربادي پښتانه ته ورپرېږدي په دا چې د دنیا نه دوی د جنگ هدایات اخیستل په دې کې دوه شیان وي یو تباهي او بربادي وه یو ډالر وي ډالر یې ځان ته وخیستل تباهي او بربادي موږ ته راواچوله ځکه د خام وطن دومره تباه او برباد ژوند تېروي. د زندانی ملګرو خبره کوو علي وزیر اوس په یو نوي اف آی آر کې نیولی شوی دی د یو ځای چای څښلی دی په دې چای باندې اف آی آر کړی دی او د پاکستان فوجا ته که ځان ته پیاوړی وایې نو چای خو دې په بینندن څښلی دی هلته به دې اف آی آر هغه ته انډیا او انډیا هغه دې پرېښودو چایونه لپې وڅښل علي وزیر په خپل د پښتنو په کور کې چای څکلی دی اف آی آر پرې کوي راوانور څلور سوه څلور څلوېښت مړی کړي دي په جیل کې نه دی پروت علي وزیر چای څکلی دی په جیل کې پروت دی دا هېڅ علي وزیر په یو اف آی آر کې هم نه دی نیولی شوی البته دا د پاکستان د فوج جرنل باجوا په ضد او دا هغې په غوصه باندې دای نیولی شوی دی چې دا یې پښتنو ته ښایي چې ستا په خاوره او ستا په هر څه زما قبضه ده چې یو ځل مې پوخه شي تاسو هېڅ نشئ کولی. دا ټول پښتون قام ته چیلنج دی د دوی لپاره دې نه اول چې په پی ټی ایم څومره اف آی آر شوي دي باقي د غداري او د دهشتګردۍ دفات لیکلي دي. ملګرو ستاسو نه پوښتنه کوم او د ټولې دنیا نه پوښتنه کوم هغه به کوم پاګل ترهاګر وي چې دای تا ته یو هفته اول درخواست دیر کې پتاڼه کې چې په دې ځای باندې مونږ راځو څلور بجې دوه بجې نه بجې مونږ جلسه کوو او ترهاګري کوو او بیا ته ورته چې دا ګراوند نه دی صحیح هغه ګراوند صحیح دی دا کوم پاګل به وي چې ترهاګري کوي او زه تا ته درخواست درکوي د ګراوند او د ځای په د وخت مانا ترهاګري نشته دی البته په دې ملک کې د پښتنو ژوند چې کوم دی خامخا دوی تنګوي کني شری مزاری پلانکای مزاری چې ونځي بیا په اته ګنټو کې خلاصوي په علي وزیر باندې په اتلس میاشتو کې نه دا ریاست
یوازې لا پنجاب باندې مهربان دی یا په قاتل خلکو مهربان دی. د دې کې د پښتنو سره هیڅ همدردي نشته. رای دا پښتانه تل استعمالوي. ملګرو زه بیا یو بل سوال کوم، تاسو چیرې دا اورېدلی دي چې د امریکې فوج خپل امریکایان مړه کړل؟ نه. تاسو چیرې دا اورېدلی دي چې د برطانیې فوج خپل د برطانیا خلک مړ کړل؟ نه. تاسو چیرې دا اورېدلی دي چې عرب پولیس ورچک خپل عرب فوجونه خپل عربان یې په سعودي عرب کښې مړ کړل؟ نه به مو وي اورېدلي. تاسو به دا هم نه وي اورېدلي چې دا فوج ورچک خپل لاهور په پنجاب کښې خلک مړ کړل. څوک هم د دنیا یو فوج هم خپل خلک نه مړوي، که مړوي پردي خلک مړوي. تا پښتانه مړه کړي دي، تا تل دا ورته ثابته کړی چې زه ستاسو محافظ نه، ستاسو په سر د ډالرو ګټلو وړی یم. ملګرو حنیف پښتین، اویس عبدال، قاضي طاهر، دا ټول زموږ هغه ملګري دي چې د دغو مقدمات او د هغو مقدماتو نوعیت به تاسو وار په وار اورېدلی وي، او د هغو رویداد به هم چا ځای په ځای باندې زموږ په جلسو کې ذکر کیږي. دا هغه تکړه ملګري دي چې د دغه وطن په ننګ باندې په جیلونو کې پراته دي. یو خبره دا درته کومه چې موږ چې مبارزه کوو، ظاهر خبره ده دشمن به هم زموږ پر خلاف عملیات کوي. د هغې نه موږ کله هم نه پر شا کیږو، خو چې کله هم په یو ملګري سخته راځي، د هغو سره به ټول ودرېږو هم په دې منځ کې. البته چې چا هم مبارزه کړې ده، که یې وسله واله کړې ده که بغیر وسله واله کړې ده، هغو جیلونه هم خوړلي دي، هغو سختې هم تېرې کړې دي، خو د خپل موقف نه نه دي پر شا شوي. البته دا زیری موږ کام ته ضرور ورکوو چې د دغې خاورې بچیانو چې څومره هم جیلونه وخوړل، دوی د خپل موقف نه پر شا نه شول. دوی هر کله چې د جیلونو نه بهر راوځي، په هول نه په اول نه هم کلک شوي وي، سخت شوي وي. موږ به د خپلو کیدیانو دپاره په راتلونکي وختونو کې کلک نور هم ودرېږو. هر وخت به د دوی دپاره کوشش کوو چې څومره هم کېږي په یو سوله ییزه مبارزه کې، هغه به زموږ د دوی سره روانه وي، جاری به وي. ملګرو افغانستان د عالمي قوتونو د غلطو پالیسیانو وجې د تباهۍ او بربادۍ سره مخامخ شو. نن یې نه د ښځو تعلیم پاتې شو، نه یې روزګار پاتې شو، نه کاروبار. خلک یې د تباهۍ او بربادۍ سره مخامخ دي. او دلته هم چې څوک په علاج پسې هم راځي، وایي څه چې په جیب کې د علاج څومره پیسې وي، هغه ځینې یو بل یوسي، او دلته د تباهۍ او بربادۍ سره مخامخ دي. موږ چې څومره هم عالمي دنیا ده، هغو ته وایو چې ستاسو د وجې افغانستان تباه او برباد دی. نو لږ فکر وکړئ د دغو خلکو په معاش باندې، د دغو په تعلیم باندې. هلته ځوانان وو، د پاکستان د امبیسي خلاف احتجاج کړی و، یو عظیم و دوران وو، تر اوسه پورې بند پراته دي چې تاسو د پاکستان امبیسیډر ته بد ونه ویلي دي. موږ یې د ټولو لسونه د راخلاصېدلو غوښتنه کوو. ملګرو د اتفاق اتحاد درس درکوو چې راتلونکي ورځې که بیا موږ په دغینو باکې بیا تباه کېږو او بربادېږو، دا به لویې بېوقوفي وي. د خپل تحریک سره کلک ودرېږئ. د دغې تحریک تر ټولو لوی قوت خپل کام دی، او د دغې کام تر ټولو لوی قوت خپل تحریک دی. د تحریک او د کام په منځ کې چې کومې بداعتمادۍ راځي، د هر ملګري دا فرض جوړېږي چې هغه بداعتمادۍ تاسو لرې کوئ، ختم یې کوئ، کردار ادا کوئ. دا داسې نه چې هغه خبره جوړه شوې وي چې موسی علیه السلام به چې خدای ته لاړو، سامري یو سړی و، هغه به راغی په خلکو په ذهنونو کې به داسې وسوسې ور جوړې کړلې چې هغه تیار چې څه جوړ وه سره خراب شو، چې بیا به راغله د خلکو وسوسې به بیا حل کولو دپاره بیا خدای ته لاړو، هغه به نورې جوړې کړلې. نو د وسوسو نه، د شکونو شوباتو نه ووځئ، د خپل سپېڅلي تحریک سره روان شئ. اعتماد د دغې تحریک په خپل کام دی، کام به په خپل تحریک کوي. بله لاره د دغې کام سره نشته دی. که کله دوی خپل کامي تحریکونه کمزوري کړل، دوی باندې به لا هم سخته راځي، لا به کلکه راځي. بیا په هغه ورځ چې په کور کې نه یعنی خدای مکه مړی پروت وي، او ته خبرې کوي چې موږ اول په خبره نه پوهېدلو، دا خو پی ټی ایم پسې خدای د نور غلط دي. هغه ورځ نه، بلکې نن ورځ دا ووایه، نن ورځ موږ به درته وایو چې خپل کامي تحریک مضبوط وساتئ، د کام بیانیه په مخ یوسئ. پی ټی ایم به د خپلې بیانیې چې دنیا ته پیش کوي، چې څومره هم په بهر هېوادونو کې پی ټی ایم دی، هغه به په لیکلې بڼه باندې دا بیانیه چې موږ ځان ته کم یو، د جنګلونو نه تنګ یو، موږ ځان ته کم یو، او زموږ په نامه باندې دا امدادونه دغه توپخانې د یو شی بل شی ورکول پرېږدئ. دا به د دنیا هر پارلمنټ ته پی ټی ایم رسوي.
د ستاسو خبره به د دنیا هر ګټ ته رسوي او په دې خاوره باندې به هم پی ټی ایم نور ځي په هغو سیمو کې به ډېر کارونه کوي ډېر عملیات کوي ډېرې جلسې کوي په کومو کې چې څومره حالات خرابېږي مونږ هغه خلک نه یو چې د حالات نه منډه واهو مونږ هغه خلک یو چې په کام بده ورځ راشي هغه بده ورځ ته دننه ورټول کړو د هغې ځای نه د حل کولو کوشش کړو نو انشاءالله خپل تحریک به مو په دې شان روان وي ډېرې مسلې دي ډېرې خبرې دي خو هغه به بل وخت کوو دا نن مونږ صرف د دېګې دپاره مخصوصه کړله البته د شهیدانو په ورځ باندې یو ځل بیا د شهیدانو کورنیو ته خراج تحسین پیش کوو د ټول تحریک له اړخه د شهیدانو چې څومره هم ژوند و هغه ته عقیدت پیش کوو شهادت ته عقیدت پیش کوو او د شهیدانو په ورځ باندې مونږ نه شو هیرولی چې عثمان دلی هم په دېګې دور کې شهید کړی دی ارمان غني هم رانه شهید کړی دی ار نور اسلام داوړ مصور داوړ طاهر داوړ د پنار وزیرستان کې چې ټارګټ کینی کوم لا کیا دی د دې چې څومره شهیدانو شو په ټوله پښتو خاوره تر کې نور خاندان ته بل دی دا ټول زموږ شهیدان دي ټول تا دا عقیدت ګورونه وړاندې کوو او ورسره په دې خاوره باندې د جنگ د ختمولو لپاره به زموږ کوششونه وځي د خپل قام او د وطن په اعتماد باندې دا خپل وطن د کام په اعتماد باندې پرمختګ کوو ملګرو حوصله چې ماتې نه کوي حوصله خیل وړې ساتی انشاءالله ټولې ورځې به دغه نه وي نه به ټول عمر دغسې وي تاسو اعتماد ولرئ چې یوه ورځ به زموږ ستاسو د زور هم راځي بیا به پخپله هم دغه انصاف کوو ډېره مننه کوو راتلونکي د مرکزي کمیټې میټینګ کې به زموږ نورې فیصلې وي د دېګې وطن د دغو حالاتو په اړه باندې او د خپلو قیدیانو په اړه باندې د خپلو شهیدانو په اړه باندې هغې ته به موږ تاسو ټول چمتو وو ډېره مننه تل خوشحاله صاحب آباد صاحب